خجی د غنی بابا وطن چارسده چې زموږ د پښتونخوا یو ډېره زرخیزه ځمکه او ډېر خواږه ځوانان او ادبي خلک د دې ځمکې نه پیدا شوي دي. دا څه مینوال دي، دې ته غزل یو څو شعرونه ډالې کوو. شعر دی وایي د ژوند د تجربو که سبکونه ډېر دي خو څه د ژوند د تجربو که سبکونه ډېر دي خو څه غلام زپلي کامله که ترکیبونه ډېر دي خو څه مهرباني جي. او زما د پښتونخوا د امن ضامن نه دي، زما په ځمکه پروت که دا کینټونه ډېر دي خو څه او ملا قسم خوړلې تیرونه به راونځي، ملا سره بې علمه که دلیلونه ډېر دي خو څه او لیونی لیونی ګرځم کوڅه کې ستا بدنام شو، لیونی لیونی ګرځم کوڅه کې ستا بدنام شوم، ما سره که پیر صاحب تعویذونه ډېر دي خو څه او د غریب لور واده نه شوه پلار غربت د لاسه، د غریب لور واده نه شوه پلار غربت د لاسه، تا سره که ستا عمرې حجونه ډېر دي خو څه او هغه بدماش بیا مات کړو د ملک آئین افسوس، څوکیدار خلاف که ما سره ثبوتونه ډېر دي خو څه او مغرب ته د لېږمه مزې چې د ژوند وکړې. امې یو لور د سپوږمۍ هغې ته شعر ډالۍ چې مغرب ته د لېږمه مزې چې د ژوند وکړې، سپوږمۍ ستا مستقبل له که ما سره امیدونه ډېر دي خو څه او تر څو دا بتخانه وي سجدې به دلته کېږي، تر څو دا بتخانه وي سجدې به دلته کېږي، د ښار کې که بې شمېره جوماتونه ډېر دي خو څه او دا څنګه پن بجلي ده کارخانې مې دي ولاړې، تا سره پوښتونه که ډیمونه ډېر دي خو څه ښه جي. دا شعر علي شاه ته ډالۍ وي. دا څنګه پن بجلي ده کارخانې مې دي ولاړې، دا څنګه پن بجلي ده کارخانې مې دي ولاړې، تا سره پوښتونه که ډیمونه ډېر دي خو څه او مشرت علوم تاریخ دروغ دی پاس کولو لی بس وایه. دا شعر د مشر ته ډالۍ چې مشرت علوم تاریخ دروغ دی پاس کولو لی بس وایه، انکار بچې تاریخ حقیقتونه که ډېر دي خو څه او ازبک تاجک هزاره انګریز له جاسوسي کړي، ازبک تاجک هزاره انګریز له جاسوسي کړي، پنجاب له د پښتون هم خدمتونه ډېر دي خو څه او رڼا ورځ ما اوچت کړي او بیا هم خلک چپ وي، رڼا ورځ ما اوچت کړي او بیا هم خلک چپ وي، مشهور که په دې ښار غټ اخبارونه ډېر دي خو څه او د مغرب که مقابله کړې نو ساینس به امام کړې، د مغرب که مقابله کړې نو ساینس به امام کړې، خلافت د عثماني که مثالونه ډېر دي خو څه او تر څو به شعر ماتم وي تر څو به ستا غم جاړم، تر څو به شعر ماتم وي تر څو به ستا غم جاړم، ستا په غلامۍ که د تاریخ کتابونه ډېر وي خو څه او اخري شعر د مقطع چې نو ورځ ستا بدل شوه نه خېټه باندې موړ شوې، نو ورځ ستا بدل شوه نه خېټه باندې موړ شوې، سمت سره پښتون لکه شعرونه ډېر دي خو څه سمت سره پښتون له که شعرونه ډېر دي خو څه ډېره مهرباني.